د وچو توتانو لګټو خبر یاست کنا، نو دغه ویډیو در سره تر پایه وګورئ. توتان ډیره رنگینه او متنوع کورنۍ ده. لدې ډلې سپین توتان، شاتوت، تماشک، بلوبری او داسې نور دي چې د بدن لپاره ګټه لري. سپین توتان د بدن لپاره یو له ډیرو ګټورو میوو څخه دي. سپین توتان په تازه او وچ ډول خوړلی شو. سپین توتانو څخه د کیک او خوږو خوړو د ډیزاین لپاره، د مستو سره د ناشتې، د چای او نورو څښاکونو د خوند لپاره هم ګټه اخیستلی شو. سپین توتان د انتو سیانین او روزورا ترول په څیر انتي اکسیداین چې دواړه د التهاب ضد، د وینې فشار کموالي، د قلبي عروقي ناروغیو مخنیوي، د وینې جریان خوالي او د پوستکي د ځوانېدو لپاره مهم دي. په سپینو توتانو کې موجود فایبر د هضمي سیستم روغتیا، د وینې قند کمول، د شکر او چاغوالي د مخنیوي لپاره غوره سرچینه ده. که کمخونی او یا هم د ورځنیو چارو ترسره کولو لپاره د انرژۍ کمښت لرئ، نو د دې میوې په خوړلو سره مو دغه ستونزه حل کیدلی شي. وچ توتان د وسپنې او پروټینو بډایه سرچینه ده او د کمخونۍ د درملنې او د بدن د اړتیا وړ انرژۍ ترلاسه کولو لپاره له چاغوالي پرته ګټه اخیستلی شو. سره د دې ټولو ګټو باید توت له خوړو وړاندې ښه ووینځل شي. همدارنګه وچ توتان هم یوازې له غوره پلورن ځایونو ترلاسه کړو، ځکه ډیر ژر چینجای کوي. ښه ده چې توتان په کور کې وچ شي او لنډ موده کې مصرف شي او د بل ځل لپاره په یخچال یا فریزر کې وساتل شي. د شکر ناروغان باید د توتانو په خوړلو کې ستاندرد حد په پام کې ونیسي، ځکه امکان لري شکر ناروغیو کې د ګلوکوز د لوړېدو سبب شي. د توتانو نور ډولونه په ګټو کې د سپینو توتانو سره ورته دي او د انتي اکسیداین د ترکیب د لرلو په دلیل کولی شي له زیاترو ناروغیو او په سرطان د اخته کېدو په وړاندې له بدن څخه ساتنه وکړي.